السلام علیکم دوستانو شروع لایف سترګه پر سترګه راړو سترګه پر سترګه دا سامان مو دته راړو نن تاریخ ته 25 او اتمه میاشت د اگز او 2020 ته او دا سامان د خوراکي سامان او زیدا چې ما ته غرا کړم ډونیشن نه کړم ناغی صاحب دند جبې کې امزه او ټیم دا نه دا سامان ورته روان دي چې کوم ډونیشن سامان او دا 20,000 روپیه او سامان ده چې دا ته ما راخسته او نو دا سامان د هلکان را نباستي د چې کوم غادي دې ته سامان راسي او بس دغه وینه تاسې مصرف په مخ کې یوټیوب چینل هم سبسکرایب کول شایې کې ګوره خوریا په طریقې لږ راخله ښه چې تیل دننه نه شي او بس دا د یتیمانانو یا د مسکینانو د کوټې وژل شوی یم یا به زه تاسو ته ډېر کوم او دا هغه کور و چې کومه کوټه وه دا دروازه ده د ویډیو شوی وه او بهرحال ویډیو داسې مقصد چې ما ملګری وم هندرمینه د ډونیشن کړی وم ورته نو هغه سامان خو راکړه چې کومه وه ما دې ته راورسوه او په دې به درته زه اوس مزید ورسمه دا هغه کور چې دا سامان دی دا راسي اوس او دا هغه کوټه ده دوستانو تاسې ووینئ دې نه مخکې وهله کړې وه خو بهرحال تفصیل یې په کې داسې ورکړی او خو تفصیل کم تیره کام و نو دغې دپاره دا پروګرام چې کوم دی دا د غریبانانو کور رقبه ده چې کوټه په کې نشته او بس دغه یوه اسرای ده چې کوم دا سامان هم نور سامان دی بچی وړه مړی دي دا ټول لولی او دا سامان دی او دلته په دې کور زه ورسم دا چې کومه ده دا پر اتلیدو کې ده لکه دې غریب ده هغه دی خاوند خو یې پوډري و 15-16 کاله مخکې و خو دا اولاد دی اولاد چې کوم دی لاسونه پکې چا کاژه دي خو هغه ته جنازې ته لاړ دي او بس خبره ته اوس په تفصیل به وکړم چې دا یې کور دی دا ښه دی چې ما ته کوټه په کال زه هغو مسافر ورونو ته خواست کوم چې چا واس کېږي دوی د اوبو تکلیف ته اوبه یې نشته بجلی هم نشته او بجلی ځکه نشته چې غریبانان دي نو چې روټۍ درا کې نه لګي نو د بجلی به سو لګي نو په دې خبره ما په خبره خفه کې ځکه ما چې د خبره سپو الفاظو کې کوم چې دای کور دی او دا کور کې دا حالات دی د کوټه ده دا پر اتلې دو ده او د کوټې هغه ځکه در کوم چې دا ته وګوره در سره چې په دې کې دا ماشومان ژوند کوي یا څه کوي دا ټوله داسې ده چې الله دې ته نه هر څوک سوتي داسې غریبانې نه پروردګار دی په دا ټوله دا ټوله شلېدلې ده دوستانو دا یوه کوټه ده په دې کوټه کې دا مرکه ژوند کوي او یاغې اولاد دی کې ژوند کوي نو څه وایم درته دا چې کوم دی دا دیوال مکمل شلېدلی دی په دې کې برزه هغه وینه میریا مکمل دې طرف ته چې کوم دی دوام شلېدلی دی په دې کې زم هیریا وینم دې طرف ته چې کوم دی دوام شلېدلی یعنی کې دا داسې دی که لږ باران تېز شو نو دی پکې جنلیو هم کېدل شي لکه ځوان دی او کمره کمزوري ده نو لحاظ دا بچیو دپاره کمرې هغه کوو موږ اپیل کوو چې دا جبې کې سپین کمر ځای دی او په هغې کې دا کمره لاندې دا یوه زنانه ده چې هغې دا بچی دي هغه اوسي او دا چې کوم دی دا سامان نور سامان نشته بس نه نه بس هغې کې چې کوم دي دا نور سامان په پروت په دې کې میشي دي درته یو ټوکسیوان بیا به در کوم نور پروت دی په دې کې پروتی دا مچسې مچسې هر څه رالی دا چې کوم دي دا ولکه ته د لاسونه وشې چې تا کوژې دي که بل دي لکه غریبی دی وایې پلستر یې ونه کې پوه شو دعا یې وزوی دی راشه ته بچه راشه یو یې دعا زوی دی څو ورونه یې پنځه کورون والا څو دي پکې یو دی هغه خوش ګوت والا وا بل پوډرس کې اس لور دی اوا هو پوډري دی نو بس دا کی ساده ولادت په خپل تو استه شکر اره او ته سي په کې خوره ا بس ما مې زه تاسو ډېر شکر گزار يم د تاسو راغې دا تاسو یو واخې راغې هر څه مترړو خو تاسو خوشاله بس دي دا دا ایسه وزن کې جوړ رور دی غلاس ګوت کټ شوی بم باندې لښوي دی او بل رور دی پوډري دی او کلار د بکاله وشو دی ورکته
بس تاسو مې ډېر شکر گزار یو دی واسه خدای پاک نور راز کی او ډېر مې نه مامي خوشاله اوسې بس دا سترګا پسند کې چینل نه رالو خدا دې چالو چې ما مرګر او نروې کړي اگر اولاد ته دعا در سره خصوصي کوي ان شاء الله بالکل چې هغه دا پروګرام کړه او تاسو دې پوره د چینی وړه او دا ټول لگا اغه وړه لگا نن سبا ګوره شلو زرو پاته نه لګي چې په شل زره په سو لګي خو دې ګرانه حساب ته 20000 روپیا تمام دې تو استرالو او بل دې چل چې اوخته دې اخو شواله ساتي پروردگار دې اګه اولاد اجر عظیم میر کی بل دې چل چې کوشش په مجدا کو لکه دا دوستانو دا خلق دا مشومان چې دي دا دې کار نه دي دې سکول دي خو بعد به دې یو داسې سیز دې چې پاګه مان دې مانه اوس کته چې دا چل دې ورور دې یاګه په دا بل شي کې غوتی وړو او بم په وردا تا وې یا به چیتا پلیار مندر یا پی کسی خب بارال دیتا دی کوتھے ضرورات دی کوتھا نشتا دو آچھے کم تو سے نن دو آلات بھی نہیں دی دروازہ ہے نشتا دی کوتھے دا غالت ہے بچہ تو سے دی کوتھے کسا ملے نا شپی اپ لاؤڈ پردی کور کسا ملے دی ویری جو شپی اپ لاؤڈ پردی کور کسا ملے کا خپل کور کسا ملے دا گتا پوز دا نظر کام تو تے کس پردی کور پاتے دا تو بجلی شتا نا بجلی نشتا او بس دوستانو دیتا یہ کوٹھے ضرورت ہے دے پہ کوٹھے مان خرچہ چھ کم از کم راسی 1,50,000 روپے دے لوڑو چھو نر والا انداز کے جوڑے ہوتا او لکے لوڑو سو خوش من نظرات بھی نجبے کے دو موشمانو کور چھ در لرے ندے دے سپین کمر تے چھ راشے لان دیتا نے دو کور دے او پائے کور کے چھ کم دے پائے کور کے دے موشمان موسی چھ پلارے بگوڑا شوے دے پودر ہو دے واجے پودر بے والی دگا سے چالو بچے پوڈر ہے اس کا وہ کسے ایک ہو پوڈر اس کو بکھی پتہ نہیں لگی نا ندی تیری شی دے غریب بنانو جبن دے سو خوے سوتے اے دے کمرے دے پورا ڈونیشن کا ول سے نے مو سرا بیتا کا ول سے ولے تو سے موبائل خپل شتا ا نمبر دے سدے نمبر دے نے دے سنگے درتا نے دے یاد سم سٹار پک سو واتے رو سن نمبر دے اے دے نمبر در سا نوٹ کے 0330 5 3 7 5 3 9 آخری ست کا 9 دے آخری ست دے بے یوزل بے نوٹ کے لے کر ریپیٹ کام میرے سے کا دو نمبر دے 0 3 30 5 3 7 5 3 9 7 دو نمبر دے بچے تو انم سے دے ارمان ارمان تھا رابطہ کا ول سے نو چې ساغه مو ډونیشن مو کیج نار مون ته تاسو را بیتا کول شه بالکل او دا کور چې تاسو کوم حالات مینه هم دخ کړه بدل نه ده نو زه کله ته دوه غام در کو چې دا سکرین لکه یاغه خبره نه ښکارا خبره ده چې کوم سامان و دې ته مرون دا سامان پدې ته زویرام نه چې دې مون هغه خلکو ته دفتر اجر ویل کیږي یا الله خو بندگان دي او دې الله دې بندګي خیال ساتي او پروردگار دې هغه خلکو ته اجر ویل کیږي کوم دغه سیس سیس کې الله رضا کی تے ٹول خوشحال ساتھی اوپر وردی گا دے پٹول و خیر خیریاتوں کی وہ آمین ہم سب مامین یا اللہ سوکھ دے غریب مدد کی اللہ طور تھا اخیرات شکن و برداز کی سادہ چھ دے پر ایوے کوٹے مانے راسی 1,50,000 روپے چھ نار والے وردے چھ لنٹر والے یوں ناب ہے ستری صاحب کی تو نے چھ 600 واس کی جی محضر آبے تاکہ والے کہے چھ خشتہ ویڑا یا شگہ ویڑا نو لازمان زبے دیتا رو رسوام اے تو اسی چیز بھی او تو استا ورا راسی دیتا ڈسٹر تقریب تیری بجلی نشتا او بے نشتا او کوٹھائے نشتا او جری سی زونے دی ورونو تو استا موش کرا کو اس ترگا پستر گا دیتا نور پبل ٹائٹل کے راسی وسلام چچتے خوش حال آباد اوس